أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناه غواړم په الله سره د شیطان رټلی شوي نه. بسم الله الرحمن الرحيم. خاص په امداد د نوم د الله شروع کوم. الرحمن الرحيم چې زیات رحم کوونکی همیشه مهربان دی. الحمد لله رب العالمين. طول د کمال صفتونه خاص الله لردي چې پالونکی د عالم دی. الرحمن الرحيم عام مهربان خاص مهربان دی. مالك يوم الدين واكمن دور زيد جزا دي. اياك نعبد خاص تعالى بندگی كومن. واياك نستعين او خاص تعالى مرستغوارو. اهدنا الصراط المستقيم اخايا من تلار نيغا. صراط الذين انعمت عليهم لاردغ كسانو چه انعام کردتا پاغوي. غير المغضوب عليهم چن غزب کرده شوده پاغوي. ولا الضالين او نگمراهان دي. سورة الفاتحة موږ دا خبره ذکر کړې وه چې راجح کول دی چې سورة الفاتحه مکی سورة دی. او باقي دلیل ذکر شوی و چې کم آیت کې الله پیغمبر ته ویلي چې ما تاله دا اووه آیتونه درکړي دي نو هغه آیت مکی دی. او بله دا چې د دې نه بغیر مونځ نه کیږي. او مونځ خو په مکه کې هم کېدو. مونځ په مکه کې هم کېدو نو دا دلیل دی په دې باندې چې دا سورة څه دی؟ مکی دے. استعاذی بارک خبر شئی و اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم او دا قرآن آیت ندے پا دی بانی اجماع دا. یعنی دا اولی بیا دا قرآن پاولا کی دلتا منگووی زکی چی اللہ پی امر کردے دے پرون دی بانی خبر شئی و امر دے اللہ طرف نجی کل قرآن لولی نو تا اللہ پوری پناہ ونیسا دا شیطان رٹلی شیوینا. بردہ چکر تا اعوذ باللہ ہوئے کہ نا قرآن تا کینا ستا اعوذ باللہ دیوئے نو تا اعلانو کو چی بس دا دین بعد وزب نور دا اللہ کلام ویم پائی کی بس سوچ و فکر کو او شیطان دی معنی لریشی وسوسی سوچونا فکرونا دی طول نزان لریکی. بیا وضاحت شو چې شیطان ته شیطان ولی ویل کیږي او الرجیم څه معنی ده. ها د هغې نه بعد راځي البسمله. بسم الله الرحمن الرحیم دې ته عربی کې بسمله ویل کیږي. البسمله بسم الله په امداد د نوم د الله شروع کوم. دلتا گورا دا بسم اللہ دیتا جار و مجرور ویلے کی دیس ریو خبر محزوفا دا پتکڑے شویل او دا اولی محزوفا دا زکی چی دا ہر زی سر مناسب خبر بکی لگی لکا پا امداد دنوم دا اللہ الرحمن الرحیم چی مہربان دے او خاص مہربان دے نو کچر تا دلتا یو خبر زکر شویل چی پا امداد دنوم دا اللہ تلاوت کوم بیا با دی پا ہر زی کی بدلولا نو ذکر دلتا خبر محضوف تا پتکڑے شوی دا اگر تا دا اگر زی مناسب لگوالیش انتا دوڑی تا کیا راستی بسم اللہ سمتر دے پا امداد دا نم دا اللہ یا پا نم دا اللہ دوڑی خورم یو کار کے اگر کار نم والی زرکی بسم اللہ دلتا جتا بسم اللہ نو پا امداد دا نم دا اللہ سکو تلاوت کو پا امداد دا نم دا اللہ اوبسکم پا نم دا اللہ دوڑی خورم
پنوم د الله دا کار کو نو ځکه دا خبره دلته پټه ده بسم الله په امداد د نوم د الله بیا چې څه مناسب دي هغه پکې راځي نو دلته مونږ دا وایو په امداد د نوم د الله شروع کوم د قرآن کریم د هغې د تلاوت د هغې د تفسیر د هغې د ترجمې نو په امداد د نوم د الله شروع کو او نوم د الله حدیث کې دا راځي اگر که حدیث په سند کې سره څه خبرې شتي چې هر هغه کار چې هغه د الله په نوم شروع نشي نو هغه کار نیمګړی او موږ چې په اوله کې د الله نوم الو بسم الله نو د دې دپاره چې دې کار کې برکت واچولی شي او بله دا چې د الله نه مرسته غواړو ځکه چې که الله موږ له طاقت رانه کړي موږ د دې ځینه خوځېدی نشو چې الله طاقت رانه کړي که نه دا سترګه موږ نشو رپولی دا سترګه موږ دومره کمزور یو او چې الله طاقت رانه کړي که نه دا زړه یو پیر درزېدی نشي یو پیر ډېر نه یو پیر دا زړه درزېدی نشي چې کله الله طاقت رانه کړي مناسب دا دی چې موږ کار شروع کوو د الله نوم ووایو چې الله راله طاقت راکړي دغه شان الله پکې برکت واچي د الله د نوم سره برکت دی ته چې کله د الله نوم والې نو الله به پکې برکت اچي ځکه چې کوم کار د الله په نوم سره شروع شي ستاسو څه خیال دی که برکت یي که نه بهی یي به پکې هر کار چې شروع کوې د الله په نوم یې شروع کوه چې الله پکې برکت واچي بله دا چې تا الله ته خپله عجزي راښکاره کړي چې یا الله کمزوره یم چې څو پورې تا زما مرسته نه یې کړي نو زه دا کار نشم کولی عجزي ده بسم الله الله دا د الله هغه نوم دی چې بیا د دې دپاره ته هغه نور او نومونه او صفات ذکر کړي دا د الله داسې نوم دی ځکه بعضو علما وي وی اسم اعظم هغه نوم چې دعا کې یاد کړی شي او هغه دعا الله نه رد کوي نو هغه اسم اعظم دا دی الله او دا هغوی دا خبره د نورو علماو نه مضبوطه ده څوک چې نور نومونه ذکر کوي نو دا ډېر عظیم الشان نوم دی او دا د اله نه اخیستی شوی دی اله معبود ته وایي د چا چې بندګي کېږي او دا هغه نوم دی چې یعنی ماشوم پوړوکوالي کې دې سره عادت کېږي او دا هغه نوم دی چې د دې په یادولو سره د مؤمن زړه ته سکون رسي او دا هغه نوم دی چې کله یې موږ یاد کړو نو زموږ غمونه زموږ نه هېر شي او دا هغه نوم دی چې کله یې یاد کړو نو خوشحاله شو او ولې به نه خوشحالېږو ولې به زړه ته سکون نه رسي او دا زموږ د رب نوم دی او دا زموږ د معبود نوم دی او دا هغه نوم دی چې صرف د الله دپاره خاص دی لکه بعض نومونه داسې دي چې هغه د الله هم دی او مخلوق لهم یښودی شي اګر که فرق پکې هغه صفت کې لکه اوس د الله یو نوم دی الرحیم مهربانه نو ته داسې هم ویلی چې راپلانه انسان رحیم دی مهربانه دی بیا فرق شتي په مهربانۍ د الله کې او په مهربانۍ د مخلوق کې خو نه مهربانه الله هم دی مهربانه هغه هم دی دغه شان د الله نوم دی الکریم نو ته داسې هم ویلی چې راپلانه انسان کریم دی خو بعض نومونه داسې دي چې هغه مخلوق دپاره نشي ویلی بالکل لکه یو دا نوم دی الله یا الرازق رزق ورکوونکی یا القهار یا الجبار دا د الله خاص نومونه دي دا ته د مخلوق دپاره نشي یښودی الرحمن الرحیم الرحمن او الرحیم د دې عامه ترجمه چې کیږي چې کومه عام خلقو ته یاد هغه ده چې عام مهربانه او خاص مهربانه اصل کې الرحمن او الرحیم یعنی دواړو کې د الله صفت ذکر شوی د رحمت نو ځکه بیا بعضو علماو وضاحت داسې کړی چې د الرحمن مطلب عام مهربانه الرحیم مطلب خاص مهربانه نو الله عام مهربانه دی په سارو په زناورو په درندگانو په مارغانو په پیریانو په کافرانو په مسلمانانو په انسانانو او چې کوم ځي ته نظر چورلی
قلت ده الله رحمته ومهرباني بيني او دي سوك نشتي بدي دنياكي چاغد الله ده رحمتنا بهاري نو الله عام مهربان دي او زکه ګور قران کې الله دا خبره ذکر کړې ده چې الله په عرش د پاسه دی او عرش پر ټول مخلوقاتو د پاسه دی نو الله وی الرحمن على العرش استوى بل نو مینه ذکر کړل کې الرحیم نه دی ویل الرحمن نو الله په دې ټول مخلوقاتو د پاسه دی په عرش د پاسه دی څنګه چې الله شان سره ښایي نو هغه عام څنګه چې په دې مخلوقاتو ټول د پاسه دی د قشم په دې ټول مخلوقاتو مهربان دی ذکر الرحمن نم ویلی الرحیم خاص مهربان دی دا اللہ بعض مهربانیانی اگر بعض بندگانو پوری خاص تی طول دا پارا دی لکه دا اللہ دا مسلمانانو سره چی کم مهربانی معامل دا اگر دا کافر سره دا او پا آخرت کی خو مهربانی خالص دا مسلمانانو دا پارا دا بایی که خو دا کافر بلکل برخه نیشتی نو دا مطلب دے خاص مہربانا عام مہربانا دلتا دا بلا فائدہ یادکا بسم اللہ الرحمن الرحیم چی آیہ دا بسم اللہ دا سور فاتحی آیت تے او کنا او ما پرون و بل رز دا خبریو کلی چی منگو بازو خبرو کی تفصیل نکو او زکر پرون ما تاوست دا ہوئی کسوک علم زیادہ والگواری نو روزانه دیو سره د تیرشی کال د دوری در سوری اگه بل شان دیو دا بل شان دی التا مونگ دا تفصیلون دیر کردی خود دی کالا دیتا زمانگی راده نده باز نوری خبری چی اگه و بیانو خلاصه دی خبری داده و تحقیقی قول داده چی بسم الله مستقل آیت تی اللہ را لگلی دا آیت دی دا پارده چی را دو سورتونو بمنز کی بفرق راش بعض علماء ویوی بسم اللہ دا ہر سورت آیت تے بعض ویوی دا سور فاتحی آیت تے او بعض ویوی نا دا مستقل آیت تے دا سورت سر تعلق نیشتی نو بیا اولی با قرآن کی دے دا دی دا پارا چی دا سورت او دا سورت بمنز کے فرق راش او دا راجح قول تے او پا دی دلیل دا دے پرون منگا حدیث ویلو چی اللہ وی چی کل بندوی الحمدللہ رب العالمین نو شروع گورا دا سور فاتحی دا الحمدللہ نوکڑا کچر تا بسم اللہ دا سور فاتحی آیت ہوئے نو بیا بے شروع دا کم زینا کولے بسم اللہ نا خودی سی ونوی چی فإذا قال العبد بسم اللہ الرحمن الرحیم دی سی ونوی او پا دی بانی نورم دیر دلائی دی لیکن گورا اگر حدیث کی رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی پا قرآن کی یو سورت دیرش آیتا یو سلی دا پار سفارشو کتر دی جی جنت تلا اگر سورت تے وی تبارک اللذی بیده الملک گور دیرش آیت تے نو دی سے انہی جا اگر سورت تے بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک اللذی بیده الملک اگر سورت شروع دا کم زینا اکلا تبارک اللذی او دلتا سردہ فائدہ دا کئی کہنا گورا چی بازو مسلو کی با چاہ سرن خیلی ناسی پالتوی و سختی بنکی لکہ دا مسئلہ شو لکہ اسی اسڑے دا ہوئی چی سور فاتحہ دا ہر سورت آیت عفو بسم اللہ دا ہر سورت آیت تی ہر سورت آیت تی دا انو اکتا اسر اون خیلی دا ویخا اگر دا علماء قول اوری دلائی دلائل پیشتی بس اس خبرانا خواہی اسڑے دا ہوئی چی بسم اللہ دا سور فاتحی آیت تی نو تو سر بکن خلما چی ده تاپی بی سختی سختی لگه او بس تبیو جی ده کفر کرده نا اگه ده بعض علماء قول ده وقو پی خم مناسب دلائل پیش کئی والله اعلم او زمان خپل از رب دی مطمئن کیگی چی بسم اللہ ده یو مستقل آیت تی او اللہ دی ده پار را لگلی ده چی ده دو سورتون و منسکی بی فرق راسی اس کے چرتے بسم اللہ نوے نو منگ تدا پتہ نہ لگی دا چیرا سورت پا دیزی ختمی گئے و دا بل سورت دیزی نے شروع کی